د پښتو یو نوې ټپره زموږ یو مرګري جوړ کړې را هغه ډالۍ کوم چې د جانان یاد اسلام آباد دی. د جانان یاد اسلام آباد دی زما د زړه کابل قرار سن فریدی. په ډېره موده پس مې سترګې لږې شان خوږې شوې. په ډېره موده پس هغه سړی مخې له راغی. ستړی مشې په دېکمه په خیر. ډېره مننه نزار بھائی. د ټولو نه اول زه راغلی د لر اوبر درنو خوږو پښتنو ته د زړه د تله هرکلی او ښه راغلاست وایم، او بیا ورته د دې کوچني اختر ډېره ډېره مبارکي د زړه د تله وایم. هغې نه علاوه د شمشاد ټلویژن او د هغې د مشرانو او د ټول ټیم ډیر زیات ممنون و مشکور یو چې دا دومره ښکلی ټولنه دلته جوړه کړې ده. او زبر ته دا یو حقیقت وایم چې زما په څوارلس کاله د اماراتو مسافرۍ کې دا د ټولو نه ښکلی اختر دی چې دا څنګه مسافرو سره یو ځای او په کم شان باندې کېږي. حکیم وروره، زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون طرفه د دې ناسو ټولو درنو افغانانو طرفه ستا یو نړۍ مننه کوم چې دا نننۍ غونډه دې را جوړه کړه. تا په کې ډېر ځان ستړی کړی، ډېرې منډې تړلې مونږ سره کړې دي. ستا پر ورولۍ او په ملګرتیا مونږ مې کړې دي ډاډه. دا راته ووایه ستا څوره وخت شوې مسافرۍ؟ او نزار بھائی څنګه چې ما تېره کړه څوارلس کاله مسافرۍ مې وکړه او لګیا یو له ګورو چې تر کمې پورې کولې شو. د خپل وطن د تیادېږي مور پلار نو خویندې نظار بھائی، دا یو حقیقت دی څنګه چې زما یو محکم یو ورور وی چې په دې زمونږ خپله خاوره چې کومه ده، زمونږ کومې لوټې لوټې کلي چې کوم دي، زمونږ هغه پولې چې کومې دي، هغه مونږ په ډېرو لویو لویو ښارونو او په بنګلو باندې چا سر نه بدلو، او چتم هغه اختر او هغه مزې هغه دلته کې نشي پیدا کېدی. نو اختر خو د کلی اختر وي، خو بیا هم د شمشاد ټلویژن په زلنده هنداره زه د لر او بر ټولو پښتنو ته، بلکې چې څوک هم مسلمانان دا پروګرام ګوري، نو هغوی ته د کوچني اختر د زړه د تله مبارکي ورکوم. او د خالد اسرت صاحب یو ښایسته شان شعر دی چې هغه یو دعا ده، هغه هم تاسو ته ډالۍ کوم. اختر ځان سره د امن په سرلی راوړه، اختر ځان سره د امن په سرلی راوړه، یار له ګلونه راوړه، مال خوشحالي راوړه، او چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، لوګي کوو مترې جانانه سپیلنی راوړه. ډیر ډیر یو جهان مننه ستا ستا په مرګرتیا پر ورولۍ مونږ نازیږو. ډیره مهرباني ستاسو نظر صاحب او د ټولو درنو پښتنو ډیره ډیره مننه چې دې راغلي دلته ناست. ستاسو ډیره مننه. ډیره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.